أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو ہوم آف بایولوجی نیز ہم کا ٹاپک تھے لنگس کینسر یعنی دا پھپھڑو کینسر چھ دا پھپھڑو کینسر خبر راضی نو دے سر با دا سگریٹو خبر چھ دے اغب ہم راضی خود ٹاپک بنے چھ دے ڈسکشن بکو دا دا کلاس ٹین دا بایولوجی دا چپٹر اولن چکم دے داغے آخری ٹاپک تھے وز لنگس کینسر چې دی کامن ان مین دا په سړو کې ډېر زیات سیوای د ښځو په نسبت په سړو کې ځکه زیات تر سیوای چې زیاتره سړي داسې دي چې هغه سموکینګ کوي د هغې نه علاوه هغو په اوپن ایریا کې ډېر زیات ګرځي بعض نه سړي داسې چې هغه په داسې ځای کې کار کوي چې هلته کې انډسټریز ډېرې یا په هغه ځای کې دوړه ډېر زیاتې سیوای نو دا ټول سیزونه چې دي لنگس ته نقصان ورسوي د دې کازی چې دی د ټولو نه غټه وجه چې ده سموکینګ سګرټ چې دی دا د ټولو نه غټ کازی دی د هغې نه علاوه سړی نور نشه کوي لکه چرس پوډر وغیره نو هغه دې پیپړو ته چې دی زیات نقصان ورکوي د هغې نه علاوه انډسټریز کمې کارخانونه چې کم تور لوګي وځي او هغه څوک بریتینګ کوي او دغه لوګي د ده بدن ته لاړ شي نو هغه کاربن مونوکسایډ کاربن ډای اکسایډ ګیس د زهرلي ګیسونه چې دا جدي نقصان ورکوي بل له ایئر پولوشن په ایئر پولوشن کې بعضې کیمیکلز بعضې پارټیکل داسې چې هغه هم پیپړو ته نقصان ورکوي وجه دې سیمټمس دي چې کله لنګس کینسر له راشي نو ډاکټرانو ته څنګه پته لګي مریض شي کپ ویت سپیوټم کله چې دی ټوخی کوي نو د هغې سره چې دی وینې ځي یا سره ډېر زیات بلغم ځي د هغې نه علاوه بریت لیسنس د ده سا چې کله دی اخلي نو هغه شارټ شارټ کیږي بل دی چې پلیورل چیسټ پین د ده چې کوم پیپړی دي نو د دې پیپړو نه چک چاپیر یو ممبرین دی هغې ته موږ پلیورل ممبرین ورته وایو نو په پیپړو نه چک چاپیره چې کله دړله شي نو دا هم د لنګس کینسر یو علامت دی په کینسر کې بل دا خبره ده چې کینسر از ویری ډینجرس دا ډېر زیات خطرناکی ډیزیز بیماری ډېر زیات خطرناک بیماری وچ ریزلټ فرام ان کنټرول سیل ډیویژن کینسر داسې لګي چې کله یو سیل ته کینسر ولګي نو هغه کې ډیویژن کیږي خو هغه ډیویژن داسې کیږي چې هغه ډیویژن بیا ان کنټرولي لکه هغه بیا د کنټرول نه چې دی بهر شي ټار از ون اف د میجر کاز اف لنګ کینسر کم سیګریټ چی یا زموږ سره چس وغیرہ پاکی یو کیمیکل استعمالیږي چې هغه تک توري هغه د موږ ټار وایو د ټار چې دی دا د لنګ کینسر مین وجه ده اټ ډیمیجز د سیلز انسایډ لنګس اوس ټار سی چل کوي په لنګس کې دننه کې مخ خلیې چې هغه د نقصان ورکړي ان الټیمیټلی بلاک د والز اف برانکیول او د غیر سره سره کم برانکیول چې دي کم پیفونه چې دي هغه پیپړو ته کوشوي دي هغه وال چې دي نو هغه بلاک کی نو دا یو مختصر شانت ویډیو وه زه امید کوم سر خوښوي او زما په چینل نوی نو زما چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ تھینک یو ډیره زیاته مننه